السلام علیکم ورحمت الله وبرکات ملګرو، خدای دې وکړي چې تاسو به ټوله ته روغ او جوړې. زه یم سردار ولی آریان، تاسو ګورئ ټیکنیکل احمد یوټیوب چینل. ملګرو ډېر خوښ یم ځل بیا تاسو ته په نوي او خوندور معلوماتي ویډیو کې حاضر یم. انشاءالله ملګرو په نننۍ ویډیو کې دا طریقه در وښیم چې موږ څنګه کولی شو آنلاین پیسې وګټو. ملګرو نننۍ مې سه کوم اپلیکیشن درته راوړی، په دې اپلیکیشن کې موږ کولی شو د ورځې ته تقریبا 1000 افغانۍ وګټو. که چېرې تاسو په محنت سره کار وکړي، تاسو سل پیسې ذمهواري سو، تاسو کولی شئ ورځې 1000 افغانۍ نه هم زیاتې وګټئ. ملګرو موږ زیاتې پیسې پکې ګټلې، د دې خاطر تاسو ته هم د اپلیکیشن ښیم. خو حقیقي اپلیکیشن ملګرو بالکل حقیقي ده، هیڅ فیک اپلیکیشن نه. شاید تاسو زیاتره ملګرو د اکاونټ جوړ کړی هم وي. ما ځکه زیات وخت دې کې اکاونټ نشي جوړولی، ویډیو مې هم خپل سبسکرایبر ته نه وه جوړه، ځکه زما خپل اکاونټ نه ویریفای کېده. خو خوشبخته نه زموږ اکاونټ ویریفای شو، چې دا ولې نه ویریفای کېده هغه ستونزه به هم تاسو ته وښیم. ملګرو دې کې هیڅ کار کول نه غواړي، یوازې تاسو انوایټ وکړئ خپل ملګرو ته. که چیرې یو نفر هم تاسو دې اپلیکیشن ته راوړي، تاسو څنګه کوي 1000 افغانۍ درکوي. خو دې ته ملګرو څه شرایط تاسو باید هغه ولري. شرایط نه، هر افغانی موږ شکر الحمدلله تذکره لرو له ځان څخه. که چېرې تاسو یا کاغذي تذکره یا هم دا بل الکترونیکي تذکره یا هم پاسپورت ولرئ، نو تاسو کولی شئ په ډېر اسانۍ سره په دې کې اکاونټ جوړ او ویریفای کړئ. د اکاونټ جوړول او ویریفای کول د پین کوډ چینج کول تر پیسو ګټل پورې مکمله طریقه زه تاسو ته وښیم. نو تاسو دغه ویډیو پر پایا پورې وګورئ. زه د ویډیو طرف ویډیو شروع کوم، نو موږ سره اوسېږئ. نو ملګرو دې لپاره یو اپلیکیشن ته ضرورت ده، د حساب پے په نوم. نو دا اپلیکیشن تاسو را ډاونلوډ کړئ. ډاونلوډ لینک زه د ویډیو ډسکرپشن کې درته اچوم، او کولی شئ له پلی سټور څخه هم را ډاونلوډ کړئ. نو کله مو سره ډاونلوډ کړئ، دې انټرفیس داسې ده. دلته ملګرو تاسو خاص څه شی غواړئ؟ دلته ملګرو تاسو باید خپل موبایل نمبر پکې اټ کړئ. کوم نمبر تاسو باید اټ کړئ؟ دغه نمبر باندې باید تاسو مخکې حساب پے اکاونټ څنګه وي نوی جوړ کړئ. نو هماغه نمبر باید تاسو په دغه ځای کې اټ کړئ. زه ملګرو دغه ځای کې تاسو باید څنګه کې خپل نمبر اټ کړئ. دلته خپل هیواد کنټری انتخاب کړئ، بل نمبر پکې ولیکئ. زه خپل نمبر ملګرو دا نمبر زما نه دی، ته میسجونه کې سیده دا زما د ملګري اکاونټ، زه هغه ته اکاونټ جوړم، ځکه زه خپل اکاونټ لرم او هغه کې مو پیسې هم ګټلې. ملګرو د ویډیو په اخر کې به تاسو زه خپل اکاونټ هم دغه څه خبرو سره ملګرو دغه څنګه ټیک مارک کړئ. دلته څنګه ګیټ ټو کوډ باندې به کلیک واخی. نو ګیټ کوډ وهئ، نو ملګرو یو شپه ورته ویټ کیو. زموږ انټرنیټ کنکشن یو سیفه ده، نو ورته ویټ کیو تاسو موږ ته او ټی پی کوډ راولېږي او هغه کوډ پکې ویریفای کو. نو لږ ورته انتظار کیږم. ویریفاینګ یور ناٹ روبوٹ، نو ته موږ ته یو ویریفای غواړی تر څو موږ ته معلوم شي چې روبوٹ نه. نو لږ ورته نور هم ویټ کیږو. خانه مون کور تل کله پلیز انټر او ٹی پی سند وی ا اس ایم اس، یعنی دغه نمبر ته موږ تاسو او ٹی پی کوډ ولګین. هغه د خوشبخت نو کوډ ماته راغی، کوډ به زدل تاسو کې و هم. نو تاسو ته هم ګورئ چې کوډ راغی، کوډ په دغه ځای کې و. دا کوډ هغه نمبر ته ځکه کوم شماره تاسو په نومړي سر کې ورکړه. دا هم 2225 دغه ملګرو مخکې زیوس. دلته ملګرو تاسو ښه ریفلل کوډ غواړي. ملګرو ریفلل کوډ ډیر مهم دی. ملګرو تاسو باید دلته ریفلل کوډ ورکړئ. که چېرې تاسو ریفلل کوډ ملګرو په دغه ځای کې ورنه کړئ، نو تاسو تر پیسې نه جمع کیږي. نو تاسو خامخا ریفلل کوډ ورکړئ. زه تاسو ته ریفلل کوډ ښیم. نو ملګرو په دغه ځای کې تاسو دغه ریفلل کوډ ورکړئ. 58 33 58 33 55 33. نو تاسو ملګرو په دغه ځای کې دغه کوډ ورکړئ. که چېرې تاسو په دغه ځای کې بل کوډ ورکړئ، ملګرو بیا هم درته وایم تاسو ته 1000 افغانۍ نه جمع کیږي. نو تاسو په دغه ځای کې دغه کوډ ورکړئ، بیا نو تاسو ته 1000 افغانۍ په سل پیسه ذمهواري سره درته جمع کیږي. نو هغې څخه به وروسته ملګرو تاسو راشئ، دغه پروډکټ باندې به کلیک وکړئ. نو دې څخه به مخ ته لاړ شئ. نو په دغه باش کې به اوس زموږ اکاونټ څنګه سي جوړ سي. وبخښئ ملګرو زموږ کنکشن اوس ضعیفه ده، دا ویډیو سکیپ کوم. خاله خوشبخت نه ریفلل کوډ اپډیټ سکسسفلی. نو لږ ورته ویټ کیږو تر څو دغه اپلیکیشن خپله پروسیسه موږ ته را خلاصه کړي.
دا د ملګرو زمونږ اکاونټ خوشبختانه جوړ شو. اوس باید موږ څه شی کار وکړو؟ ملګرو لومړی باید موږ څنګه کو دا ویریفای کړو. که چیرې دا موږ ویریفای نه کړو امکان نه لري چې موږ ته پیسې راکړي. دا باید موږ ویریفای هم کړو او ترڅنګ ملګرو د پین کوډ هم چینج کړو. ویریفای کولو لپاره باید تاسو پرس ایډیټ باندې به کلیک واخی. کله مو ایډیټ واخلو ملګرو په دغه ځای کې تاسو خپل نوم ورکړئ، کوم نوم سی په تذکره کې دا مثال په توګه تذکره کې د نوم دا میرویس افغان، دا میر وایس افغان افغان. او لاندې بس کې ایمیل ادرس هم تاسو ورته خپل ولیکئ. زه هم دې ته خپل ایمیل ادرس لیکم، لږ ورته انتظار یېږم. نو دا د ملګرو ما دغه ایمیل په کې اټکستا اریان 3@gmail.com. نو دلته به اپډیټ پروفایل باندې کلک واخلی. زه هم اپډیټ پروفایل وهم. نو لږ ورته ویټ کېږي تر څو دغه مرحله هم په بریالیتوب سره پای ته ورسیږي. دا د خوشبختانه دا ویریفای شو. نو دلته موږ ته یو ایمیل لکه هغه به وروسته هغه کوو. د دې لپاره تاسو باید دا اکاونټ ویریفای کړئ. ملګرو ته موږ لیکل ناټ ویریفای، تاسو دا اکاونټ باید ویریفای کړئ. تذکرې باندې ملګرو تذکره لري او که پاسپورټ لري. زه تذکره لرم، د ملګري اکاونټ د هغه تذکره لري. نو دلته لیکلې ناټ ویریفای، دلته لیکلې آی ډي کارډ تذکره. نو په دغه تذکره باندې زه کلیک کوم. ملګرو دا په کاغذي تذکره باندې هم کی، خو کاغذي تذکره سره ملګرو لږ څه جنجال غواړي. تاسو خلک دقت غواړي ترڅو تاسو لږ ته دقت وکړئ، خو که الکترونیکي تذکره مې نو بیا په ډېر آسانۍ سره کولی شئ. ما سره الکترونیکي تذکره ده، د لیکلو شروع کړئ. نو شروع وهو، دلته ملګرو دا پرمیشن ورته الو کوي. ده در کلی سمه ده، نو پا ده سمه ده بانه کلیک کو. نو دلتا ورطا علاو کو. نو ده غزه که باید تاس خپل پاس تذکره ورکی. نو دلتا بازه تذکره ورکو. نو ده ده منسقه نمره واره تذکره واخسته. اوست بگو سی ده تذکره سعی ده او کنه ده سعی. نو ده گورتا ویت کیه گو. هو ده ده منگو رو ویلو تاس ده تذکره سعی ده. اوست به منگو رو شاخوا هم تاس باید سکن کی. نمره به تاسو هغه خوا سکن کړه. دوهم لپاره باید تاسو دا شاخوا څنګه د تذکرې سکن کړئ. نو اوس به موږ ملګرو د تذکرې شاخوا ته سکن وکړو. نو تاسو هم ملګرو ته ویټ سیز سکن کوما. دلته کلی سمه ده، په دغه سمه ده باندې کلیک کوو. او دلته څنګه کوم ملګرو دا هم سکن کوما. دا د ملګرو خوشبختانه زمونږ د تذکرې مخې خوا هم څنګه سو په بریالیتوب سره سکن سوه. هو دا د واضح ده. اوس ملګرو تاسو نه سیلفي غواړئ، تاسو به دلته سیلفي ورکړئ. زه هم ملګرو دغه ځای کې اوس یو سیلفي ورکوم. ملګرو دلته زمونږ ملګری د هغه د اکاونټ جوړوي، هغه به سیلفي درته واخلي. دلته لیکلو هو تصویر واضح ده، نو په دې به کلیک وکړئ. نو په دغه باش کې ملګرو موږ څنګه کوي؟ اوس دلته موږ دا یو سیلفي غواړي. دلته به هم هغه ملګری زمونږ سیلفي ورکړي. ګوره ملګرو تاسو باید سیلفي داسې واخلئ. دغه عکس ته ګورئ، همداسې تاسې هم سیلفي واخلئ. اوس زمونږ ملګري سیلفي اخلي، تاسو هم ورته ګورئ، هماغسې سیلفي واخلئ. وزه دا د خوشبختانه ملګرو زمونږ کوم سیلفي سی وه، هغه هم په بریالۍ توګه پای ته ورسېدو. اوس ملګرو یوازې کوم د پین باید چینج کړو. ترڅو پین چینج نه کړئ، تاسو ته پیسې نه درکوي. دلته که سفر تکمیل شي، نو په دې سمه ده باندې کلیک کوو. دلته لیکل اپډیټ پروفایل، نو په دغه اپډیټ پروفایل باندې هم یو کلیک اخو. انشاءالله ملګرو په شلو دقیقو کې به زمونږ دغه څنګه سي ملګرو پین چینج کول لپاره به تاسو لاسې وایلیټ ته وایلیټ ته سره راغلی. ملګرو په دغه درې ډاټو باندې به کلیک وکړئ. دلته لیکلې پین چینج، نو په دغه پین چینج باندې کلیک وکړئ. یوه خبره په یاد ولرئ، ستاسو د هر یو لومړنی پین څه ده ملګرو؟ هغه 00 ده. لومړۍ خانه کې تاسو به هر یو 00 څنګه کوئ ورکوئ. نور ملګرو نه مرکې، خاص تاسو په اوله خانه کې خامخا 00 ورکړئ، ځکه زمونږ ټول چې لومړی اکاونټ جوړو زمونږ پین څنګه 00 ده. دوهمه خانه کې د خپل پین ورکوئ، او درېیمه خانه کې هم هماغه پین کنفرم کوي. سیدا ملګرو بیا هم د توا ملګرو تاسو باید لومړنی پین 00 ده، 00 به ورکوئ. او هغې لپاره کنفرم باندې به تاسو یو کلیک واخلئ. نو همدا د پین
چینج کولای نه ملګر پین چین څنګه سو پین چین سو نو په همدې طریقه موږ کول سو پین کوډ چینج کو ملګر ان شاء الله تاسو دا طریقه وګز تاسو به زموږ سره په دوا يم تاسو به هر رسنګ کولای شي تر زر افغانو پر پیدا کی نو تاسو خپل ملګر دغه وایلټ څنګه دغه نمبر دغه چې تراسي په دغه ځکه کوم نمبر تاسو ته لیکره دغه نمبر خلکو ته ورکوي سو هر یو تاسو دغه نمبر څخه را جوین کړي نو تاسو به سل افغانی جمع کیږي نو تاسو کچیر وس پر هم اکاونټ نه جوړ کړ تاسو زماره فلل کوډ ورکه سل افغانی به ماته جمع شي سل افغانی به تاسو جمع شي که تاسو اکاونټ جوړ کړ په تذکرہ مو ویریفای کولای کیږي خو رس تاسو دا کوډ بل چاته ورکوي تاسو تاسو څنګه افغانی جمع شي نو په همدې طریقه موږ کولای شو نو هله چې دغه ویډیو مو خوښي او شی مو تزه کړی نو تر بیا پورې چې داسې خوندور معلوماتي ویډیو تاسو مده کومه پلو یا بخون کې خدای مو سپارم هر چیرته یاست لیکاله و بعد اوسېږئ.